د یخنۍ موسم دی، تاسو ته به پته وي چې د یخنۍ موسم کله راشي نو داسې ووایه چې د دردونو سیزن راغو. ستا په کور کې دغه سپینروبې دغه اجاڼې ده او د دې زندګي یې خرابه کړې ده او تاسو یې روزانه بوځئ او څه پین کیلر ورته یا انجکشن په ذریعه ورکوي یا ورته سټیراید غوندې ټیبلېټ ورکوي او وختي ته ور د هغې ګزاره کېږي. خو د هغې نه بعد د دغې مریض وجود کې پړسوب هم راځي، لوږې هم ختمه شي، الټیانې ومیټینګ ورته هم راځي او د هغې نه علاوه ورته د معدې مسایل هم راځي. که تاسو وایئ چې زموږ دا مریض د دې ټولو مسلو نه بچ شي، دا کمې مسلې ستاسو د دې وختي طور د علاج نه بعد راځي، دا هومیوپیتھک طریق علاج اپنو کې د هومیوپیتھک طریق علاج کې دا شان بهترینې دویانې دا شان بهترین میډیسن موجود دي چې ستاسو دا مسله انشاءالله د جړ نه ختمېدی شي. دې کې ډېر مریضان به وي د چا به یوریک ایسډ لیول سیوا وي، د ډېر مریضانو به کولیسټرول سیوا وي، یا ډېر مریضان به وي د کیلشیم مقدار ډېر زیات راکم شي. نو مختلف وجوهاتو د وجې نه تاسو ته د دردونو د تکلیف راځي. کم سپینروبي دي، کم د زیات عمر خاوندان دي، هغې ته د عمر تقاضې سره هم دا تکلیف راځي. د چا ته وایي ستا د ثاني ویل کم فلوټ دی، یعنې ورته وایي ستا په پنډو کې لاړه ختمه ده، یا ورته وایي یاره ستا د کرچې ختم دی، ستا کارټیلیج کمزوری شوی دی او دا اوس موږ دې لپاره مصنوعي یو پنډۍ لګو. یو خو دا دی هغه یو بې انتهایي ګران او بې انتهایي یو تکلیف دی عمل دی او د هغې نه بعد هم دا تاسو ځان سره خبر زما یاد ساتئ چې دغه اپریشن چا کړی دی نو هغه بیا هم خوشحاله نه دی. د هغه اپریشن نه بعد خون دی بیا راځي او موږ نه علاجونه کوي. دې نه بهتره خبره دا ده د اپریشن نه مخکې تاسو یو مسند ډاکټر سره رابطه وکړئ، مشوره وکړئ او د خپل مرض د جړ نه ختم کړي. د هومیوپیتھک په میډیسن په ذریعه باندې د خپل بیماری ستاسو بالکل د جړ نه ختمېدی شي. ستاسو دا کم کارټیلیج کمی دی یا ستاسو د دې فلوټ کمی دی دا واپس ریکور کیدی شي. لږ مهرباني کوئ خپلې بیمارۍ ته او ډاکټر سره کوآپریشن پکار دی. ځکه بعضې مریضان وي یو ډاکټر ته لاړ شي او د څلور ورځې دوایي وخوري او د سره ټیک نه شوم بیا بل خواته منډې وایي. کله کم مریض مستقل مزاج نه دی او دغه مریض کله نن یو ډاکټر ته هفته پس بل ډاکټر ته او هفته پس بل ډاکټر ته. دغه مریض عموما تاسو به کتلی وي غټو غټو مسلو سره ښکار کیږي او دغه مریض عموما کتلی وي د غټو بیمارو لاندې ګیر وي. په هغې کې به تاسو کتلی وي چې چا ډېر زیات پین کیلر استعمال کړ، چا ډېر زیات وختي طور دویانې استعمال کړي، نو دوی ته د ګردو تکلیف خامخا راځي، وجود کې پړسوب را روان شي او ایډیما یو بیماری ده چې هغې کې د ستاسو وجود لکه را غبارې پړسیږي، ستاسو وجود کې اوبه جمع کیږي. د هغې لپاره بیا تاسو ته دا شانتې نور میډیسن حواله کړي چې اوس تاسو د وجود نه د اوبه د یورین په شکل کې وځي. نو د هغې بیا هم سایډ افیکټ یو په ډبل شي چونکې د ګردو باندې ډیوټي او پریشر سیوا شي. څه ټایم بعد اکثر موږ ته مریض راشي یاره ډاکټر صاحب د دې مریض ګردې فیل شوي دي. کله ګردې فیل شي سټیپ بای سټیپ دا مریض تاسو نه غورځېږي د کډني فیلیر سایډ ته کله دی لاړ بیا تاسو وایئ دلته د ګردو واش کول غواړي. د ګردو واش نه بعد د مریض یو ټکانه ده آخري آرامګاه. که تاسو وایئ چې یاره د مریض زندگی ښه شي، د مریض د وجود ښه شي، د مریض د بیماری د جړ نه ختم شي، د هومیوپیتھک بهترین ټریټمنټ موجود دی. د هومیوپیتھک طریقې علاج کې د بیماری د جړ نه ختمېدی شي. ډېر ښایسته ښایسته میډیسن دي. چېرته تاسو ته یو ډاکټر ستاسو د سیمټمز مطابق دا میډیسن درکړي نو ستاسو دا بیماری د جړ نه ختمېدی شي. ډېر مریضان به وي مختلف طریقې علاج یې اپنو کړی دی بیا هم ورته صافاکه نشته دی او ډېر زیات پریشانه دي او هغې وایي زموږ د امید دروازې اوس بند شوي دي. دغه مریضان ما سره مشوره کولی شي 0311 95 222 باندې. یو که زما هسپتال د تاسو وزټ کول غواړئ ودان هومیوپیتھک جنرل هسپتال سی پلازا دین بهار پل مین 400 روډ پېښور.